Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Welcome to home biology class 7 science. Today, the topic is water as universal solvent. Dear, easy topic. The water is the universal solvent. The day khabar matlab universal kainat the parach de estimali is solvent among the two. Chibagi salute chidea halkigi. Hosona liquids chidi ya sona solvent chidi nubadiki the tuluna behterin solvent chidea water de. Water is a good age, but water is a dear season. The city is a dissolve key, but it is a key, but it is a key. Now, let's take away. Start with the class 7 book. The deep barak is a mazid, nuri khabari, the single girl is a koi. Common solvent. Only khabara, aga the water barak is a common solvent. Like a dear season, the water is a solvent, the aga is the maligi. Medicine that is ugure, ya chisok sapai kai, ya sok chide, the drinking, cooking, wagera da karke, nubaki solvent chide, naga, ubaisti maligi, nizakadite veligi, water chide, the common solvent. Dagin ilava can dissolve more substances than any other liquids. Wagoda kiri. The ubu barake da khabar da chide din order sta, ne test sta, ne color sta. No dadi dojina da the solvent. پکیدو کی اهم کردار چې دی هغه ادا کوي ٹھیک شو لګوسو مونږه چینی رالو مونږه په اوبو کې حلقو نو دا غیر هم د شپ د چینی خون چې دی هغه ملوي کی د اوبو خون مونږ ته نه ملوي خدا اوبو چې دی زمګه تند چې دی هغه ماته کدا چینی روال دی ته په پيو کې حلقین نو تاسو به هم د پيو ټیسټ ملوي کی او دا غیر له هم د چینی د ټیسټ چې دی هغه ملوي کی خو مونږ یو سولوشن په کار دی بالکل سیمپل کامن سولوشن په کار دی نو پای کې واټر چې دی از ا سالونټ چې دی هغه استعمال کی بلدل کی یو مخصوص ٹکے لکل لے ایکویس سلوشن چا کم سلوشن کے وارڈر ایز ا سالونٹ استعمالی گی ناغی تا منگا ایکویس سلوشن وائیو یو سلوشن تاسو جوڑا وائی باکہ سالونٹ چی دے اگر کے وارڈر استعمالی شی نو دا سلوشن نو منگا ایکویس سلوشن چی دے اگر تا وائیو دل کی دا ایکیو یو را گلے دا چا کم زکی راشین دا دی مطلب یہ اوبا نو وین وارڈر ایز یوزڈ ایز سالونٹ کل چی وارڈر ایز ا سالونٹ استعمال شی لکا زما سرا پر اس کا شوگر سلوشن دے یو چینی رالم پا اوبو کی حلکوم سالٹ سلوشن دے مالگر والم پا اوبو کی حلکم اینڈ منرل وارٹر او بل زمان سارا منرل وارٹر دی کمی اوبو چی دی دکانو کی خرسی کی بوتلو کی آئیت منرل وارٹر ہوئی نو دا ٹول زمان سارا دا لکا شوگر سلوشن شو سالٹ سلوشن شو منرل وارٹر شو دغی منرل چلی دا پاکی حلکڑی نو دغی دمونگ سوا یو ایکویس سلوشن چی وارٹر پاکی سے سالمنٹ استعمال شین آغا بزمان سارا سی آغا با ایکویس سلوشن ہی ام سی کیوز دا پارا مرشمان دا خبر یاد ساتھ ہے بلی دالی کلی چی پارمیشن اف سلوشن چی کلی تاوستی سلوشن جوڑا ہوئی نا آغا با سس آب چی دے سنگ جوڑا ہوئی نو گو رہی تاوست ما ویلیو سلوشن کی زمان سارا دو سی زنائی یو زمان ساری سلوٹ آم خبر دا او بل زمان ساری سالوینٹ یو زمان ساری سلوٹ او بل لے سالوینٹ نو سلوشن چی کلی جوڑی گی نو تو با دا سلوٹ را لے دا با دے سالوینٹ کچی دے حلکے و سالوینٹ میں تاوستو گی چی اغو بدی نو سلوٹ ڈیسولز ان سالوینٹ سلوٹ چی دے دا با حل شی پا سالوینٹ کی بوت آر مکس ٹوگیدر دوانا بچی دے اغو آل مکس کی نو پارٹیکلز آر ٹو سمالز نو بدی کچی دا سلوٹ دا سلوٹ چی کلی پا سالوینٹ کی حل شی نو دا سلوٹ دا کم پارٹیکل چی دے دا با دیر زیاد وارا وارا شی انچی کلی بلکل وارا وارا شی دا سلوشن چی دا مونگ دا ہوموجینیس خیر شی دا تو سلوشن مونگ دا یو شان خیر شی لگا سنگ چی لگا اوبا دی پاکی تاسو سا زیر سلوٹ پاکی واچی دا دی دارن چی دا با تو زیر شی مکمل سلوشن چی کلی یو شان شی ناغی دا مونگ دا ہوموجینیس وائیو زکا دا پارٹیکل پاکی چی دا بلکل ذرہ ذرہ شی خو چی دا سلوٹ رنگ دی آغم کی کلر را پری دی خو چی دا سلوٹ رنگ نشتا آغم کی بلکل غیب شی آغم چی دا حل شی لگا پار اگزامپل دا یو بیکر مرا واغستو باکی ما اوبو اچولی و دا اوبا چی دی دا زمان سرا ایز سالوینٹ کار کئی دا دی جنو دا ما سال چی دی اگا ما میلو کلو دا سال چی دی دا زمان سرا سلوٹ تی نوز دا سلوٹ پا دی سالوینٹ کی حل کی گی یا زو دا ہوئے ما چی دا مال کا پا دی اوبو کی چی دی حل کی گی نو دا مال کا سلوٹ شو دا اوبا چی دی دا زمان سرا سالوینٹ شو نو دا چی کلا حل کم دا زمان سرا سلوشن چی دی جوڑ شی دا لکی زمان سرا سال سلوشن چی دی جوڑ شی بلکل یونیفارم بخکاری ٹھیک شو یونیفارم مطلب دا چې دا سولوشن به زما سره چې دا ټول یو شان شي بل به ګل کې دا خبره دا چې د سالوینټ یو سولوټ دی سولوټ زموږ سره په لګ مقدار کې سالوینټ چې دا غبر ډیر مقدار کې نو دا سالوینټ کم پارټیکل چې دا به زما سره غټ غټي او کم سولوټ کم پارټیکل چې دی نه به زما سره به سولوشن کې جوړه واړه واړې ٹھیک شو د دې نه علاوه که پرس کومه پخلې کو مونږ چې دا چې پخو یا مونږ کافی تیارو یا چې مونږ جوس تیارو
یا مونږ کپڑے انزو یا چې مونږ لوخ انزو نو وی ڈیسرو سم سارٹ اف سولوٹ ان سالوینٹ نو مونږ سره سولوٹ رالو په سالوینٹ کې چلے حل کو لکه پرز کړه صابون نواله ما هغه خلک زیات تر جوراب کې بنکی دغه صابون چلے بیا مشین ته چلے اوبې چولی او دغه صابون پکې چلے مطلب چلے اور جو وتا نو دا صابون چلے دا سولوٹ کار کوي لکه تاسو چې یا سر پروالی تاسو په بو کې هلکې دا غنه چې زګ جوړ کې پاګم تاسو کپڑے ان یا پچې تاسو لوخ ان ځي ٹھیک شو یا که تاسو کوکینګ کوئ نو باقی چې په بو کې تاسو خامخاص سیزونه چې هغه چوي که تاسو چې چې تیاروي نو په بو کې خامخاص چې چینی وغیرہ دا پکې چوي که تاسو کافی تیاروي نو دا کافی چې تاسو سر په پیو کې تاسو تیاروي دا غنه علاوه که تاسو جوس تیاروي نو باقی هم دا استعمالي ٹھیک شو وی ڈیسول سم سارٹ اف سولوٹ ان سالوینٹ نو دا سولوٹ چې دا په سالوینٹ کې جره استعمالیږي لکه بل ایگزامپل لاکل لے ٹرپنٹین چې پینٹس انگ اینڈ ڈائز دا ٹرپنٹین چې دا زما سره ایز ا سالوینٹ استعمالیږي په پینٹ کې په انگ کې او په ڈائز کې او دا غنه علاوه الایز کم ټکه چې تاسو راشي نو دا زموږ سره دا سالوٹ سولوشن دی مطلب دا دی دوه سالوٹ چې دی هغه ته بالکل میلډ کې او هغه دی بل سره چې دی میلاو کې نو دا سولوشن چې دی نو دا به زما سره صحیح دا به زما سره الایږي کم چې تم ملکې په لګ مقداري اوبه تاسو رچ دې سولوټ کم سالید چې هغه تاسو په ډېر مقدار وانی نه اوبه تاسو رچ دې سالوینټ د دوان چې کلمې لو شي نو د بی دی سولوشن د چره مونږه الایز چې هغه ورته وایو نو واټر از ا سالوینټ چې ام سی کیوز لپاره یاد ساتي چې ټولنه بهترین د ټولنه بیسټ د ټولنه طاقتور سالوینټ چې هغه زما سره واټر دی د واټر بشن سالوینټ چې نشتا وجه صدا وجه دادا چې دا ډیر سیزونه چې هلکې دوه سیزونه هلکې چې بل سالوینټ چې داسې قسمه سیزونه چې هغه نشي هلکوله بل اکوې سولوشن دی ته وایي چې کم سولوشن کې واټر از ا سالوینټ استعمالیږي هغه ته موږ اکوې سولوشن وایو سولوشن زموږ سره دوه سیزونه جوړیږي د سولوټ او د سالوینټ نه سولوټ چې کم سیز هلکېږي سالوینټ چې هغه نور سیزونه چې هغه هلکې ٹھیک شو دا غنه علاوه سالوینٹ پر زموږ سره ډېر مقدار کې د دې پارټیکل چې د غټ غټ خاري سولوټ چې د دې پارټیکل په وړو وړو ځکه چې دا په لک مقدار باندې که په خله کوې چې ته اروي کاپی ته اروي جوس ته اروي لو خینځي کپڑے خینځي نو تاسو سسیز را لې په وبو کې خامخا چې حل کوي باغې باندې چې د سیزون بیا صفا کوي یا په پخلی کې چې یا په چی په خولو کې چې چې چینی وغیرہ تاسو په وبو کې یا په چې د پکې حل کوي ٹرپنٹین تاسو له سالوینٹ ایگزامپل درکل چې دا په پینټس انگ ڈائز کې استعمالیږي الایز چې کله مونږ د دوه سالوټ د بل سره ملاوو دا غي سولوشن جوړو نو دا غي سولوشن د چره مونږه الایس سره غورته وایو نو دا کلاس 7 ساينس او واټر از ا سالوینټ په دې چپټر کې چې کوم نور ټاپکونه ان شاء الله تاسو ته په تفصیل باندې کومه کلاس 8 کې هم بیا د الکتریک ورکړل غو بیا په کلاس 9 کې د دې یو پوره چپټر چې هغه غسته دي نو په دې کې به ځان پوه کی چې ال کې بیا تاسو ته چې ده سم مشکلات نه کبه دې ټاپک کې ماشومان تاسو ته هر قسم مشکلاتي تاسو ماته په کمنټ کې وایي هغه کنفیوژن چې ان شاء الله چې د زوست تاسو لری کومه خو یو کار به کوي نور ملګرو سره چې ضرور شیر کوي چې چا چې دی د یو ټکی پیدا چې دی هغه یو کس ته چې دی ورسي زموږ لپاره ډیره خوشحالي خبره ده نور ملګرو سره ضرور شیر کوي. تھینک یو ډیر مننه.